ده بيغور يوم مرغري نو كنا توبه تعالى لو اندو انا سره كامرا كي واچول بس اندو چی سارت لو نو زخ پلا غبوت دي خوراك مرا كي خوور يو بس لالو دي اوتار لالو دي يار سره خو دي سنو ا خوراك دي چپا کو اندو چرا په ټول نه په ټوپو نو شوی ګورو را په شال له خورا کې خورا له چاغه به یو پربود بزان دغه له غون ته وکړه بس ما ته ټلیفون وکړ لا ټین ما کم سي وای را شمه نه سخت تنگ شوم وای تر تمه بوزا بس په پسې ورغه مو دا مې راځه چې زو ما ته وای چرته زو مې راځه دغه تکی لا ټول پروګرام دې دا زړه بدل غزاد شي لاړو چې ډول ته وکړه وای او نایس سوري پریشان شدا سے